Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, Granu Katunku. Tasuguri program, the Khawr of the Khalak. Stasugurba Tareekh Mashal, the whole program, Kerkalewe. Granu Minawalo and Nagaliu Manereta. The Manairi Simi is among their Hog Mishar, the Kam, Kalam, Swabi, Sabeka, Sadr. The Do Kitabunu Khalik, Zama, the Hasratunu Sele. او یقینا جلابل کلام خو بتا ټول اورې دلوي زما غزل غزل جانانا د دې کتاب خالق موجوده د ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج ګوهاټي صوابه چګم دې راغې د پښتو ژبې استاد دی او زما لپاره ډېر د ویاړ خبره ده ډېر د خوشاله خبره ده زما هم د ادب چګم استاد دی ډېر محترم تصور مانیروال صاحب سره ناسیو تصور سے یو جہان مننه کوم موږ نو خپل کی متو خرا کو خپل پروگرام کې ورتار کړل ډیر مننه ډیر مهرباني ګران مینوالو زمون کوشش دا وی چې کم زیت زو کم ملګری سره مرکه کو او د کوم علاقې سره تعلق لري نو غواړو چې هغه سره موږ د هغه علاقې په والي سره خبرې ترې وکړو موږ تر هغه علاقې د تاریخ په والي سره سلګ ډیر معلومات ترلاسه شي نو نن راغلی ومانې راته نو غواړو چې تصور مانیروال صاحب سره د مانیرای پاک له څو خبرې وکړو موږ ته داسې معلومات وي د هغې د اتلانو باره کې د هغې چې کوم تاریخي دا نوم دی د هغې حوالې هغې په حوالې سره موږ ته څو معلومات ترلاسه شي تصور صاحب د مانیرای پاک له معنی دا ویل کېږي چې صوابی او مانیرای دا دوه وروڼه صواب خان او منیر خان د صواب خان نه صوابی جوړه شوه د منیر خان نه منیرای جوړه شوه دې باره کې تاسو وایي دې کې څومره صداقت دی یا داسې دي یا نه دي داسې بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه تاریخ مشال لور ستاسو او ستاسو د چینل د خوره د خلک څنګه چې نوم دی نو په دغه والی باندې چې کوم دی نو پروګرام به هغه شانتي چې دا د دې خاورې چې کوم اتلان دي تاسو هغوی پسې ګرځئ او هغه خلک چې کوم دی نو راښکاره کوي هغه دنیا ته ښایي نو ستاسو ډیره زیاته مننه کوم څنګه چې تاسو ووی چې مانیرای نه منیر خان دی او د صوابی نه صواب خان دی نو دا وخت نه راروانه ده او چلیږي الان کې داسې نه ده اول خو زه که لږ غونته کې تاسو ما له اجازت راکړئ نو صوابی چې صوابی ذلت چې ده نو دې کې رزلټ پاتې کیږي په دې کې چې کوم دی نو بولاک دی په دې کې عثمان دی په دې کې بیا چې کوم دی نو اباخیل دی بیا پکې خدوخیل دی او د خدوخیلو چې سی سی چې کوم دی نو بره علاقه کې ده او سی په صوابی کې باجا بامخیلو ده دا خدوخیل دی او څه پکې عمرخیل دی نو چونکې دا مانیرای چې دن دا د عمرخیلو په دغه کې ده چې په هغې کې په عمرخیلو کې دره ده کالا ده صوابی ده او مانیرای ده نو مانیرای بیا په دوه وسو کې تقسیم ده چې یو چې کوم دی مانیرای بره مانیرای ده یو کوزه مانیرای ده یو مانیری بالا یو مانیری پایان دی نو په دې کې چې کوم دی نو د عمر درې زامنو چې د یو نوم محمدو بسو خانو یو مئی خانو دا درې زامنو چې په د دوه د مئی خان او بسو خان چې کوم زامن دي نو هغه په کوزه مانیرای یعنی مانیری پایان او صوابی دره او کالا دې کې پاتې کیږي او د محمد چې دا د عمر د لومبۍ ښځې زیو نو د هغې اولاد چې کوم دی دا په بره مانیرای کې پاتې کیږي بیا په بره مانیرای کې چې کوم دی نو د هغې تقریبا څه د 2018 د سروې چې کوم دغه شو په هغې کې د بره مانیرای چې کومه آبادي وه نو هغه تقریبا 40000 وه او د کوزې مانیرای دا تقریبا څه 20000 څه کم 20000 نو دا ټوله څلور کم 35000 یا داسې جوړېده بیا هغې سره چې کوم دی نو یو یونین کونسل چې دا لکه دا دوه نیم یونین کونسل مانیرای ده او دې سره یو چې کوم دی نو دا صوابی مانیرای ده چې هغې کې تقریبا د هغې آبادي بیا چې داسې 150000 پورې نو دا ټوله آبادي که صوابی مانیرای وسره حساب کړي دا تقریبا 93000 نو دا په دې باندې مشتمل ده او د دې چې کوم دی نو دا ټوله رقبه چې ده نو دا تقریبا 80 کیلومتره مربع کې دا پرته ده در مانیرای زه خپل رقبه چې ده تقریبا دا په دغه کې 80 کیلومتره کې دا صوابی مانیرای سره دا پرته ده
نو دا خو سوابای نه شامل سوابای دي صرف سوابای چکم لګه ایسره چکم د مانری یونین کونسل سره شامل دکه نور دا چکم دنو دا په دې رقبه کې پرتره صحیح دا خو شو دې رقبه بالکل او دغه بادي شو بیا د مانری د نوم په حواله باندې تاسو څنګه وي نو دغه نوم دا بالکل غلط ته چې دا سواب خان او منیر خان سوابای په یو حواله باندې ویل شي چې دا کله چې سوابای چونکه سواب یعنی سوبه د سورج نه وته اصل کې دا سوابای چې هغه وخت کې بلیکل شو دا سین سره لیکل شو او سواد سره لیکل شو دا سین سره کتابونو کې جیم زیاتر سین سره دا نو سواب چې کندن دا سو د سورج نه وته اب د اوبونه یعنی د نور بشان کې اوبو دا بچ کمندنو د سوابای د باسین چې کوم دا د سوابای کې باید چې دې کې دا د بود مت او د هندو مت او دا د ټول مرکز پاتې شوی سوابای چې دا لاور او دا هند دا سوابای نو دا په دیواله باندې یا چې کمندنو اسوټا شو نو دا ډېر ریچ تاریخ تر دې سوابای بیا په سوابای کې راځو مانیرایلا نو دا په دغه باندې د سوابای نوم چې کندنو سو اپ باندې سو اپ شو په دغه باندې یعنی د مطلب رنی وو د سرجی ساغم زکه خوري چې د سره کړي خلک د خړوم بېږي نو کې دي خړ بېږي او اباسین ور سره چې کندن د اباسین د وبچوي دا زوم چې په ټوله دنیا کې به دومره خوږي او دومره سپاو بو د واورینه راځي او واور وبکیږي او په دې سین راځین دار سین خوږي وبچ کندن دا په دغه والا باندې هم دغه تا بیا راځور مانری نوم لا نو مانری چې کندنو څنګه چې د سوابای زوړ لپاره زنده سي بکول د زیاوله جدون چې هغه تاریخ سوابي لیکلی تاریخ سوابي بنو مانیږي هغه په یو ځای کې لیکي چې مانیرای چې کندنو دا په دوه نمونه باندې دا د غره چې یو مهان راي چې لوی یا اوچت راجا ته به وي او دوی مهان راي او دوی نوم چې د دې کومه هغه مانیری مانیری مطلب دره چې د پړکیدون کې وبو مانیری لکه د لال بشانتي او زما یو مرګره په 400 کې نه هغه ماته وی چې مانیری تاسو ته وینم ما چې وته دغه دغه وکړو نه هغه وی چې د خبره غوستا ټیک ذکر چې ودلته کې من دی بلورو تر پړکیدون کې بلورای نه د ته مانیری وایو ها ها نو دغه والبا نه نو یو نوم ذکر چې پړکیدون کې وبو او د دې وجه دار چې څنګه منګه د سوابای ذکر کوم دا سره مانیری د خوړ چې وو نو دا هم دومره سپا سوترا او بویره دی تک سپینه شګوي دا وبو منګه سکلي زما د یادو خبره چې دا وبو منګه سکلي دا دومره سپاوي او بل دي چې کوم دنه څنګه چې د سوابای په تاریخ په والا باندې ډیره رچتا ډیره څنګه چې دی کې د بود مت او د هندو مت او دا ټول مذهبونو دغه پک پاتې شوی دی مرکز پاتې شوی هن مرکز پاتې شوی لاور پنيني چې کوم لاور او پړنې ونج وته وي یا په اسوټا شي کې یا موږ سره خوا کې چې کندنو نوګرام دی نوګرام چې نوګرام ډېر تاریخي اثر لري نو په دغه والا باندې نو مانیرای سره ډېر زیات تاریخي اثر دلته کې ډېرای و پاږي کې ډېر اثر راوتري نو مانیرای په دغه والا باندې بیا بل نوم تاسو دغه کچ دی اتلانو نو څنګه چې تاسو وینو مانیرای خو ډېر لوی اتلان پیدا کړی لکه زبر تاسو ته یو نوم والمه چې نواب نجیب الدوله چې هغه په هغه په والا مشهور و چې یو پیر هندستان چې کوم پاتې چې کوم چې بیا پاتې آلته کې بیا وزیر اعظم پاتې شو په هندستان کې هغه په والا مشهور و چې د هندستان ته نو چې تاسو کې چې ته هندستان ته سره ځنه هغه ته چې مزدوري لازم نو وی کوم مزدوري ملاونه شي بیا وسکه هغه ته وی بچاحت یا وزیر اعظم خو چوړل نه هغه بیا د 10 تر ورسي چې هغه په هغه ځای باندې حکومت کړی دی او هغه وزیر اعظم یې کړی دی او نجیب آباد خار دغه په نوم باندې وسلته کې آباد دی نو دا نجیب الدوله چې وو نو دا نجیب خان نو دا د مانیرای وسندین کې بل جی دا بیا یو پکې تاسو خبرو کې جنرال بخت خان بارکه جنرال بخت خان چې د تلسوا او وپنزوس د جنگي ازادۍ هیرو نو دا هم د مانیرای وسیدونکو جنرال بخت خان نو مانیرای په دې حواله باندې ډېر ویل وی اعلان پیدا کړی او پیدا کوي مانیرای چې کوم نو د څنګه جی تاریخ په حواله سره د رنگ لا اعلان پیدا کړی دی د ادب په حواله سره مانیرای ډېر زیات زرخیز غړنل شي ځکه چې تیر وخت کې هم ډېر خو شاعران لیکوالان ور کړی دی ادب د لپاره
په موجوده وخت کې مونږ سره تسکین مانیروال صاحب دی، عزیز مانیروال صاحب دی، دکرنګ انور مانیروال صاحب دی چې خو کتابونه ورکړي دي او دغه هر یو کلام تقریبا چې کم دی کمپوز شوی دی. دې باره کې تاسو وایئ چې آیا دلته د ادب مینوال ډیر زیات دي یا دلته چې کم ادبي ټولنیزې دي دغه ډیره دي یا د اجرو د بیټکونو ناسته ډیره ده، څه وجه کیدی شي؟ ادب په والا خو بزه دوره وم چې څنګه تاسو وی مانیرا خاوره چې کنده څنګه چې موږ په دغه والا باندې صفاتو کو نو دا ډېره ښکلې علاقه ده. یو طرف ته چې کنده نو غر دی، بل طرف ته خړ بیږي شینګه. نو اصل کې شاعری چې کنده دا عکاس ترجمانی کې عکاس نه راوځي، عکاسی کوي دغه. نو مانیرا په هغه والا باندې ښکلوم ده، بل دلته کې څنګه تاسو وی اجرې آباد دي او په خوا به چې کنده په اجرو کې مجلسونه کې رباب منګي هغه سره بچ کندنو خلکو مجلسونه کول، د پټونه به ستړي زمیداران وراله ماسوتن او هغه به خپل ستړي بیا په دې دغه باندې کندنو وباسلې د مجلسونه به اجره کې به ټپی وي کیسې به وي هغه والا باندې د شاعرۍ ته وره شونه. شاعرۍ په دې خاور ډیر زیات خو شاعران پیدا شوي لکه علی خان بابا چې هغه د سر تنظیم مزه ډیر ښه شاعر وو چې هغه زمنګ د بره معنی سره تعلق راته چې کرم زمارو را وس خپل سمیت ګوراو نږدې په پټیو کو نه لري نه کو واغوانی او ځان نه خرابو ځواني دا کیسه چربې ته دغه دا غلی کلی علی خان بابا چې هغه په سخا ذکر یا س کلمونه ډیر نه لري ملو شوی ایبا کېدې ش مشران ته یادو غچکم مشران ته یادو ناغم اوس په دې دنیا باندې ست ډیر کس انداسي وو چې ما وته پوسونه کولم. نو علی خان بابا یو پکې چې کوم دنو بچا ګلو چې هغه ډیر ښه شاعر وو د محفل شمع غالبا چې دای کتاب لا غنومو بیا لا غینا ولا واچ څنګه تاسو نو نمونه واغستل ک تسکین دے ک عزیز دے جان بہادر لالا رے یار بہادر لالا رے کام کلم صدر دے جان بہادر لالا او کیسر مانیروال لچ ډیر خو شاعروم دے ډیر خو تر نوم دے نو هغه دے او د دین علاوه نورم ډیر خو شاعران دي، ینګ لکانو کې ډیر خو شاعران دي ځکه چې د دې مشران سره نست کړی دا او د دې بوز غلې دې چې کوم نن تیارین او هغه ډیر خو شاعران دي او ډیر خو شاعری تروزی انو مانرا په دې والا باندې هم ډیر زیات چې کوم نن ورچتا او نورم ادب چې کوم نن کو د شاعران علاوه نثروم ډیر خو لیکل شي او لیکي څنګه دا اکثر زج چې موږ چاته یو پروګرام لړ شو یا څه پروګرام پکې نو هغه کې دا مطالبه کیږي چې یاره په سوابای کې لکه عمومي سوابای به یاد کو چې په سوابای کې نثر ډیر کم دی یا په پښتنو په والا به وایي چې شاعری ډیر نثر کم دی خو نه دا سن ده دلته کې ډیر زیات نثر لیکل شوی دی لیکل کیږي ډیر ښه ښه افسانې ولیکل شوی تقلیدي او سفرنامې دي دا غینې علاوه چې کوم نور علمی کتابونه دي چې هغه تحقیق او سیړنې کیږي انو نثر هم چې کوم نو الحمدلله چې خو ډیر زیات دی او شاعری خو پکې بیا تاسو څنګه وي بلا کتابونه لیکل شوی دي او لیکل کیږي اوس هم چې کوم مرګر سره زمونږ د کم مرګر چې ما یاد کړ جان بہادر لالا لري ټول سره چې کوم نو دوه دوه درې درې کتاب پرته صحیح او د نور مرګرو سره کتابونو خبر یار بدر لاله چې بل کتابونه سره خو چاپ نه دي بچا ته پراتی کتابونو خبر مو غوړي تاسو خپل هم دوه کتاب چاپ کړی دي یو زما په خیال په 2013 کې تاسو کتاب د ما د حسرتونو سله بل چې زما غزل غزل جنانه په 2000 یولس کې چاپ شوی دی نو منس کې نه لس کا لګي راغله نو د دوران کې وبدا سو کافي شاعري کړې وي د بل کتاب د پرمدا سحر سحر سنه کړې ما چې څنګه مشال رو چې تاسو به تقریبا یو کم نوینه ز شاعري کومه نو سینا او په دې دوران کې چې کوم دنو ما د 2003 پورې دا ما چې کوم دنو کتاب ولیک د سرتون سلی په نوم باندې چې په 2003 کې چاپ شو بیا راغی مخکتنه مونږ وکړه چې بغجیان خان د هغه وخت کې جماعت اسلامي سپیکر او پښتونخوا انا هغه د هغه مخکتنه کړی و بیا راغی نه پس چې کوم دنو په 2011 کې د غزل غزل جنانه د هغه پسې چې کوم دنو ما ز کابل ته تلو ما د پاک افغان اولسي تړون ملګرو سره علمزیب لالا چې راغی چرمنو او نور مونږ سره بلا مرګری اباسینی سبزی دی او دا ټول شاعرانو وکیلانو ډیر ژوند په هر طبقه سره چې کوم دغه لرو خلک هغه مونږ سره تلو نو هغه باندې ما یو سفرنامه لیکلو د کابل په لوري چې هغه کمپوز ته بس صرف چاپ ته پاتره
هغې سره بیا ما چې کوم دی نو بل کتاب ولیکو د شاعرۍ زما تصور چې هم کمپوز دی تیار دی او د دې نه علاوه چې کوم دی تکلیفونه ثانیې لیکلي دي نو انشاءالله بس تیار دی او دغه دی نو خو بس د تاریخ په حوالې سره د ادب په حوالې سره خبرې وشي نو غواړو چې مینهوالو ته ښایسته غوندې کلام هم ډالۍ کړي څه دی چې د ناکراره جذبو شور مې د زړه په چم کې د ناکراره جذبو شور مې د زړه په چم کې د چا د مینې ویران کور مې د زړه په چم کې ډېر ښه د ناکراره جذبو شور مې د زړه په چم کې د چا د مینې ویران کور مې د زړه په چم کې ډېر ښه او ما هره ورځ په سرابونو پسې وزغلوي ما هره ورځ په سرابونو پسې وزغلوي وګوره څومره د زړه زور مې دی د زړه په چم کې ما هره ورځ په سرابونو پسې وزغلوي وګوره څومره د زړه زور مې دی د زړه په چم کې ډېر ښه او نه پې څوک پوه شو او نه چا لمبې ولیدې نه پې څوک پوه شو او نه چا لمبې ولیدې بل شوی څه عجیبه اور مې د زړه په چم کې واه ډېر ښه نه پې څوک پوه شو او نه چا لمبې ولیدې بل شوی څه عجیبه اور مې د زړه په چم کې واه ډېر ښه او زده ازغو د درد په سړکو باندې نه پويګم زده ازغو د درد په سړکو باندې نه پويګم د چا احساس داسې سمسور مې د زړه په چم کې واه ډېر ښه زده ازغو د درد په سړکو باندې نه پويګم د چا احساس داسې سمسور مې د زړه په چم کې او هسې پارچا باندې شک د خپل رقیب کوما شعر د چې هسې پارچا باندې شک د خپل رقیب کوما گنی معصوم جانان خو نور مې دی د زړه په چم کې ډېر ښه ډېر ښه او چستا د سترګو آینه کې ځان ته وګورم چستا د سترګو آینه کې ځان ته وګورم کور مې د تا سره خو ګور مې د زړه په چم کې واه ډېر ښه دا شعر بیا و ډېر مننه چستا د سترګو آینه کې ځان ته وګورم کور مې د تا سره خو ګور مې د زړه په چم کې ډېر ښه او د نا امید ژوند سور نور په سر مو درېګا د نا امید ژوند سور نور په سر مو درېګا هر یو ارمان درته سر تور مې دی د زړه په چم کې د نا امید ژوند سور نور په سر مو درېګا هر یو ارمان درته سر تور مې دی د زړه په چم کې ډېر ښه او خیر شعر د چنتی و دشم نه زر وزګار ته پرې خودمه نتی و دشم نه زر وزګار ته پرې خودمه ستا تصور داسې راخور مې دی د زړه په چم کې واه ډېر ښه د ناکراره جذبو شور مې دی د زړه په چم کې د چا د مینې ویران کور مې د زړه په چم کې ډېره مننه ډېره مهرباني جی ګرانو مینوالو دا تصور مانیروال صاحب تاسو ته خوندور معلوماتي خبرې هم اوریدې د مانیرای پاک سره د غیر تاریخ په حوالې سره د تلانو په حوالې سره د دیبانو شاعرانو په حوالې سره او په اخره کې د خوندور شن کلام هم ډالۍ کو زدن اخره کې په خپل یو دوه شعرونو اجازه غواړم خو ان شاء الله زمونږ به دا کوشش وي چې د کرنګ لا استادانو سره په هانو سره منځو او سره مرکه ریکارډ کوو د غي د کلی د غي د علاقې په والي سره موږ د کرنګ تاریخي تپوسونه موږ ته معلومات راکړي زمونږ لپاره ډېر خوشاله خبره وي په اخیری کې به خپل یو دوه شعرونو اجازه واخلم چې مانا په خبرو کې هم سخت لهجه نه کیږي مانا په خبرو کې هم سخت لهجه نه کیږي شعر کې بنو سنگ چا په سره دی به دی وایما واه مانا په خبرو کې هم سخت لهجه نه کیږي شعر کې بنو سنگ چا په سره دی به دی وایما او ته جوړي د بنګو په اوبو یې غلې واه ته جوړي د بنګو په اوبو یې غلې ته چې خواله راشي نو بیا غړې وړې وایما واه ډېر ښه ډېر مهرباني ډېر جان مننه د لوی الله پامان